وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون وإن كنتم أو كي تعصوا في ريب بشك مما نزلنا داغ كتاب نازل كره دي منغ على عبدنا فبندخبل نفأتو بسورة پس پیش کئی تاسو راتلو کئی تاسو پیش کئی بی صورتین یو وڑو کے صورت مثل ہی پشان دے کتاب تو قرآن مجید ودو و رو غڑی شہداء اکم گوا مددگاران خپل من دون اللہ سوا دا اللہ نا ان کنتم صادقین کے تاسو رشتو نیے فائل لم تفعلو پس کونکو تاسو داکار کونک لشو تاسو داکار ولن تفعلوا او هیڅ کله به ونه کړی شي او د سره به ونه کړی شي فتقوا النار التي پسویریږي د اور اغې نه وقودها الناس شیخ خشاک داغې خلق دي والحجاره او کاڼي دي اعدت للكافرين تیار شوی دی دپاره د کافرانو وبشر الذين او زیر ورکه کسانو ته آمنو چې مؤمنان دي وعملوا الصالحات وعمل کی بطریقه د پیغمبر وعملوا الصالحات او کی نیک کارونه ان لهم جنات انت بشکر دیو د پار باغونه دی تجری من تحت الانهار چې بهیږي بلان دی راغی نه نهرونه یا په خوا کې راغی کې نهرونه بهیږي بلان دی راغی نه نهرونه یا په خوا داغی کې نهرونه کلما رزقو منها کلما رزقرک هر کله چې ورله شو ورته رزق کلما رزقو هر کله چې ورته ورکړل شي منها د هغې نه من ثمرتین د میوې نه رزقن دپاره د خوراک قالو نو وی به دي هذا الذي دا هغه دی رزقنا چې راتلی شوی وو مونږ ته من قبل مخکې د دی نه واتو به متشابه واتو به ورورلی شي دوی ته متشابهن یو شان په رنګ کې ولهم فيها ازواج نذيره پر او باغی کی بیبیان مطهره پاک دی ابن پاک دمن و هم فيها او دیو په باغی کی خالدون همیشه مترم دی جی پوری مخ کی یا ایها الناس کی مقصد د صورت او داو ذکر شو صرف دیو الله بندگی وکي اوس دی جی کی دا دی آیات نو ان کنتم فی ریب مما الله دا دی خبر ذکر کی یعنی څنګه چې د الله نه علاوه بل څوک خالق نشته دی نو دغه شان د قرآن د مثل راوړو نه انسان عاجز دی چونکه مخکې ذکر شوي داوه د صورت ذکر شوي وه نو دوی دا شبه او اشکال پیش کوو چې کیدای شي که دا د الله د طرف نه نهوي دا چاره ځان نه جوړ کړی نبی علیه صلی الله علیه وسلم د ځان نه جوړ کړی او مونږ ته یې کوي او قرآن دیو ته چیلنج ورکی چې وین کندم فی ریب مما نزلنا او قرآن تاسو مخې ته لوستی کیږي او تاسو ما ربی راشي د دې په مثل یو کتاب راوړی یو وړوکی صورت راوړی نو فرمایي وین کنتم فی ریب مما نزلنا دی کې هغه ټولو انسانانو ته چیلنج ورکړل شوی دی چې څوک د دې قرآن مجید په صداقت کې شک کوي هغوی دا قرآن مجید د الله کتاب نه ګڼي هغوی د نبی علیه صلوات وسلام د ځان نه جوړ کړی دی یعنی قرآن مجید خود هر قسم شک و شبه نه پاک دی لیکن تاسو که دغه خپل غلط فهم او جهالت د وجې نه په دې کې شک کوئ څه شکې درته
او دې ته د انسان کلام وایي چې د انسانانو جوړ کړی دی. نو تاسو هم انسانان دي، تاسو خو عرب دي په خپل بلاغت او په صحت باندې، او تاسو ته فخر هم دی. دغه وخت کې عربو تر قرآن د نزول زمانه کې عربو ته په خپل فصاحت او بلاغت باندې انتهایی ناز او فخر و. الله ورته فرمایي چې تاسو ته په خپل بلاغت او فصاحت باندې فخر دی، پس تاسو هم داسې یو کلام جوړ کړئ، راوړئ پیش کړئ که نه. او مطالبه را پوره یو سل څوارلس صورتونو هم نه ده، بلکې په فصاحت او بلاغت او تاثیر معنویت او جامعیت کې د قرآن مجید یو وړوکې صورت په شانتې صورت پیش کړئ. فأتوا بسورة، دا تنوین د پاره د قلت دی، یعنی یو وړوکی صورت، او دا پابندي م نشته چې دا کار به تاسو یوازې کوئ. فأتوا ودعوا شهداءکم من دون الله، نه خپل شاعران هم راوغواړئ، خطیبان هم راوغواړئ، سرداران او مشران هم راوغواړئ، او د یو بل سره امداد او مرسته م وکئ. که تاسو په داسې کلام تیارولو جوړولو کې کامیاب شئ، نو تاسو دعوه به ومنلی شي. خو فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا، دیو کوششونه وکړه خو عاجزه شو، او دیو به څنګه کامیاب شوي وای؟ ځکه چې پخپل الله فرمایلی دی ولن تفعلوا، هیڅکله به ونه کړی شي. او دا حقیقت دی چې تر ننه پورې د پوره دنیا کافران د دې چیلنج قبلولو نه عاجزه دي. څوارلس پنځلس سوه کاله تیر شو، الحمدلله تر اوسه پورې د قرآن مجید د یو وړوکې صورت مثل چا رانه وړو. الله فرمایي چې تاسو د خپل پت عجز پته درته ولګېده، اوس بهتر دا ده چې ایمان راوړئ، که نه نو سخت عذاب سره به مخامخ شئ. فاتقوا النار التي، ویرېږئ د اور نه، غنم وقودها الناس، خشاک د هغې خلک او ګټې دي، کافرانو دپاره تیار کړی شوی دی. که تاسو د قرآن نه انکار وکړئ، تاسو هم دغه خشاک جوړ شئ. مفسرین وایي د شهدا کوم نه مراد د دې معبودان دي، امام ابن کثیر لیکلی دي، او یا د دې نه هغه د دې علما مراد دي. دویم وقودها الناس والحجاره، والحجاره دا ګټې دلته الله ذکر کړی وي، د حجارت نه مفسرین وایي، یا خو د دې نه مراد عامې ګټې دي، یا تی د خشاک ګټې مراد دي، دغه د اور تیزۍ ته اشاره یي. دا ګټو ذکر وي د دې دپاره کلی دی چې د اور تیزوالی د جهنم، هغه تیزوالی د جهنم د اور هغه تیزوالی طرف ته اشاره کوي، چې انسان خلاصه چې هغه ګټ هم نه پرېږدي، ګټې هم سوځوي، دومره تیز دی. او مفسرین وایي چې یا تی عامې ګټې مراد دي، یا تی د خشاک ګټې مراد دي، او یا تی هغه ګټې مراد دي، کومو ګټو چې دی مشرکانو تی بوتان جوړ کړي او د هغې عبادت یې کوو. دا به د دې لپاره په جهنم کې چې دی مشرکانو تر خپلو معبودانو هغه عجز ښکاره شي، چې ګوره مونږ خو د دې عبادت کوو، مرادونه هم تی غوښته، نن زمونږ سره یو ځای جهنم کې پراته دي. قرآن مجید د دې نه مخکې دوه ځای چیلنج ورکړی دی، منکرینو ته، قرآن کې شک کوونکو ته. اول نمبر یو ځای چیلنج ورکړی دی چې تاسو یو کتاب دغه شراوړی 114 سورتونه دین عجز شوبې چیلنج ورکړو، فاتو بیا شریم سورې مثلی چلو لس سورتونه راوړی، دا غین عجز شو د اخیری چیلنج دی، فاتو بی سورۃ مثلی وړو کې سورت راوړی شه. وبشر الذین آمنو، چون کې دغه تیر آیاتونو کې وعید او د نمنونکو لپاره د شک کوونکو لپاره، نو اوس وبشر الذین، د دې جنه زیره دی منون کو لپاره، او دا قرآن عامه طریقه هم ده چې کله وعید ذکر شي نو ورپسې بشارت ذکر کوي، خوشخبری زیری ذکر کوي. وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یعنی اے پیغمبر هغه خلکو تر جنت زیری واوروه چې هغوی ایمان قبلولو نه وروسته خپل عملي زندګي د اسلام د احکاماتو موافق جوړه کړي. د دوی د اوسېدو راحت دپاره ما په آخرت کې داسې باغونه تیار کړي دي چې په هغې کې د خوشحالۍ هر قسمه سامان دی، جنات تجری من تحت الانهار، دسې باغونه دي چې لاندې به راغې نه ولې بهېږي، یا پخوا د هغې کې به ولې بهېږي، لاندې راغې نه به ولې بهېږي. دغه خو سوال نن سبا خو ښه بحلې او بنګلونه بنګلې او محلات خلک سمندرونو د پاسه اوس جوړوي، دا ورته خوند ورکوي چې سمندر بهېږي او د پاسه پرې د محل او بنګلې، یا پخوا د هغې کې نهرونه بهېږي. نن سبا کورونو کې تاسو کتلي د مینځ کې خلکو ولې راوستي، بالکل
نو الله ستاسو لپاره هر قسم را خوشحالی سامان هغې کې تیار کړی دی. بهیدونکې ولی ونې پکې دي، چغیدونکې مارغان به پکې، فرمانبردار خادمان به پکې، د هر قسمه ګندګۍ او بد اخلاقۍ نه پاکې حورې به پکې. ولهم فیها ازواج مطهرة، د هر قسمه بد اخلاقۍ نه او ګندګۍ نه پاکې او ښایسته حورې، ښایسته مکانات، میوې وغیره، دا ټول الله فرمایي ما درته تیار کړي دي. نبی علیه السلام فرمایي جنت کې به داسې نعمتونه وي چې هغه نه یوې سترګې لیدلې دي او نه یو غوږ اورېدلی دی او نه د یو انسان په زړه کې د هغې خیال تیر شوی دی. انسان ته چې کله په جنت کې مختلف قسمه میوې پیش کړلی شي او دی یې وویني، نو وایي به چې دا خو هغه میوې دي کوم چې مونږ دنیا کې خوړلې وې. دې کې مفسرینو دوه تفسیرونه کړي دي، قالو هذا الذي رزقنا من قبل، کله چې دوی ته میوې پیش کېږي یو تفسیر ادارې دی وبوي چې دا خو رزقنا من قبل، دینه مخکې مونږ ته راکړل شوی، یعنی دنیا کې مونږ ته ملاو شوی، یعنی د آخرت او د دنیا د میوې هغه په رنګ کې به یو شانی، خوند به جدا جدای، خوند به دومره زیات پرخ به وي لکه څنګه چې د دنیا او آخرت کې پرخ دی. خو صرف دنیا کې څنګه کېله ده دغسې هغه شکل کې بلته شکل به یو شانی، رنګ به یو شانی، هغسې شکل کې به کېلی چې د پہچان کولی شي. دنیا کې څنګه مڼه وه دغسې په هغه شکل کې به ورته هلته مڼه ملاویږي چې دی پہچان کولی شي، نو په دغه شکل کې به ورته هلته میوې ملاویږي. نو د من قبل نه مراد دنیا شوه. او بعضې نور او دا دې لپاره چې هلته دی غلط نه شي، سړی ووایي د چا کور ته تللی وو، نو هغوی علاقه کې چېرته د پیالې سره ځینو علاقو کې پرسونه هم را وړي، ځینو علاقو کې دې رواج نه وي، پیالې او پرچی ورته را وړی وو. میزبان چې کله راغی نو دا میلمه ورته ووي وایي یاره هغه پرچ ورته وي ډېر ښه ککوړی دې را وړی وو خو کلک وه، ډوډۍ دې ډېره ښه را وړې وو خو کلک وه، هغه غریب په پرچ باندې دومره چکونه لګولي وو، خیال یې دا و چې دا چېرته ډوډۍ ده. نو هلته به داسې نه وي، د دنیا را دې په مثل به ورته میوې پیش کي، خو د هغې ذایقه به ډېره زیاته بدل دي، خوندوره به وي. دویم مفسرینو ډله فرمایي چې هذا الذي رزقنا من قبل، دې مطلب به دی چې نن دیو ته کوم خوراک پیش شو، میوې پیش شوې، سبا ته چې کومې پیش کېږي هغه په رنګ کې د دې په شانتي، خو ذایقه به یې د دې نه نوره زیاته مزیداره وي. دیو وو چې دا خو هماغه دی چې پرون مونږ ته بله ورځ مونږ ته میلاو شوي وو، او ګوره ذایقه یې د هغې نه نور هم مزیداره ده. لکه د جهنمیانو باره کې راځي فلوغ فضوق فلن نذیرکم الا عذابا، غوسه کوي عذاب ستاسو دپاره به نه زیاتېږي مګر صرف عذاب کې به اضافه کېږي بس. اوتو بهم تصابیا، یعنی د یو بل په شانتې به ورته میلاویږي څنګه چې ورته هلته میلاو شوی وو. یې دغه دواړو تفاسیرو، یعنی په رنګ کې به یو شان، نور خوند به جدا جدای. ولهم فیه ازواج مطهره، یعنی دا د هغه جنت د حورو ذکر کې الله رب چې دا به د هر قسمه ګندګیانو او بد اخلاقونه پاکي. انسان ته چې کله جنت کې مختلف قسمه میوې پیش شي او دی وویني، وایي به دا خو هغه میوې دي کومې چې مونږ ته په دنیا کې خوړلې وي. د دنیا او جنت میوو مشابهت به صرف د صورت او رنګ پورې محدودې مفسرین وایي، کوم د ذایقې په لحاظ سره به هغه پرغې کوم چې دنیا او جنت په منځ کې دی. ولهم فی ازواج مطهرة، د جنت حورې به د حیض، نفاس، بول او براز وغیره هر قسمه جسمانی او اخلاقي کمزوریانو نه به پاکي. او د جنت او د هغې نعمتونو خصوصي صفت داری چې وهم فیها خالدون، دا به همیشه وي، کله به د جهنم جنت نه وتل نه وي. دنیا کې سړی ډېر په مزو کې، خو پته یې ورته مره ماسم نو خوند نه ورکوي زیات. نو هلته وهم فیها خالدون، دغه غم به هم نه وي چې کله به تې ووځي، یا به درنه څوک والي، یا به درته مړ شي، نه هلته مرګ هم نشته دی، هغه هر څه همیشه همیشه دپاره دي. ولهم فیها ازواج مطهرة، چونکې دا د دنیا کمې بیبیانې چې دا به د جنت د حورو سرداري. حدیث کې راځي وایي دا دنیا والا زنانو ته به د جنت حورې ووایي، جنتیانې حورې به ورته وایي چې مونږ هم مخلوق یو، او مونږ جنتي مخلوق یو، مونږ د عنبرو نه او د کافورو نه او د زعفرانو نه تیاری کړی شوي، الله پیدا کړی یو، او تاسو خاکی مخلوق یې د خاورې نه جوړ لی، لیکن ستاسو درجه او حسن زمونږ نه زیات دی، الله به د دې حسن هلته زیات کړي د دې دنیا زنانو. دې څه وجه راغوی به ورته ووایي، او د زنانه به جواب ورکړي لصلاتنا وصیامنا،
زمونږ د منځونو د وجې نه او د روزو د وجې نه مونږ به روزې نیولې منځونه به هم کول. دې وجې نه مونږ ته دا مقام میلاو شوی دی. نو دلته زنانو ته کوم دغه څه میلاویږي، هغه کوم خدمتونه کوي او دغه کومې سختي تېرې او کوم مشکلات تېرې، دې پسې لکه به الله رب العزت ورته جنت کې هغه نعمتونه ورکړي او جنت کې به ورته بیا دې سلې الله تعالی هلته ورکړي. وإن كنتم أو كي تاسو في ريب بشك مما داغ سرنا نزلنا نازل كل ده من على عبدنا ببندق بل نفاتو بصورة من مثلي پس رات لو كي پي وڑو پس پیش كي وڑو كي صورت من مثلي پا مثل ده قرآن او دو شواداكم او رو غلي رو بلي مددگاران خبل من دون الله سواد الله نا ان كنتم صادقين كي تاسو رشتوني فإن لم تفعلوا پس كونكو تاسو داك كونكلاشو تاسو داكار ولن تفعلوا هیڅ کله به ونه کړی شي نو فتقوا النار التي فسويرهږي د اور هغه نه وقودها الناس چې خشاکې خلک دي والحجار او کاڼې دي عدت لکافرین تیار کړل شوی دی دپاره د کافرانو وبشر الذین زیر ورکه هغه کسانو ته امنو چې مؤمنان دي وعملو الصالحات او کوي نیک کارونه وعملو الصالحات عمل کوي په طریقه د پیغمبر ځکه نیک کارونه هغه قبول دي چې په سنت طریقې صلی د ځان نه بدعت ایجاد وي هغې باندې به جهنم ته ځي وعملو الصالحات نیک کارونه کوي په طریقه د پیغمبر او نیک کارونه کوي ان لهم جنات چې بې شکر دي د پاره باغونه دي تجري چې بهیږي به من تحت النهار لاندې راغي نه نهرونه یې پخوا د هغې کې نهرونه کلما رزقو ورکله چې ورکړلی شي هغوی ته منها د دې نه من ثمرتین میوې رزقن دپاره د خوراک من ثمرتین د میوې نه رزقن دپاره د خوراک قالون وایي به هذا الذي رزقنا هذا الذي داغ دے رزق نہ چرا کلا شو مون تے من قبل مخیر دین په دنیا کی یا ورځ مخ کی او تو بھی یا لک سات مخ کی او تو بھی متشابه او ور بکلا شی دی تدا یو شان پرنګ کی ولهم فیها اور دیو د پاره وای پاره کی ازواجن بی بی نی متطهرتون د هر قسمه ابن پاکی پاکی او هم فیها خالدون او دیو پاره کی همیشه الله تعالی طرف نبا دا هفته مخ چې څومره دی دومره وخت به یو پیر جنتیانو ته الله دیدار کی او هر جنتی ته به الله له طرف نه خصوصي حوره په گفت کې ملاویږي د سره به هر هفته کې واده و نکاح کی الله دیدار. ان الله لا يستحيي ان يضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. إن الله بشك الله تعالى لا يستحي نبريك دي أن يضرب مثلا ما بعوضة لا يستحي نبريك دي أن يضرب بيان كي مثلا ما بعورتن مثال د ماشی فما فوقها چې زیات وی لدینا فما فوقها یا زیات وی لدینا فاما الذين بصر چې کسان دی امنو چې ما مؤمنان دی ایمان راول دی فیعلمون بس پوهیږي انه الحق چې بشک دا حق دی من ربهم د طرف د رب دی ونه واما الذين كفروا او هر چې کسان چې کافران دی فيقولون بسغوي وي ماذا أراد الله سيرا ذكري دا الله تعالى بهذا مثلا بدي مثال سر يزل به كثيرا گمراه كي بدي سر دير لرا ويهدي به كثيرا او خون كي هدايت كي دير تا بدي سر دير تا وما يزل به او نگمراه كي بدي سر إلا الفاسقين مگر نافرمانا الذين غكسان ينقضون عهد الله شماته لوز د الله تعالی من بعد میثاق رسته د مضبوطولو دا غینه رسته د پخوالی دا غینه رسته په خولونه ويقطعون او پریږدي ما امر الله دا سچ حکم کله د الله تعالی یو سلام چې ادا دي شي
یا ويقطعون او پرې کوي ما هغه څه امر الله به چې حکم کړی د الله تعالی په هغې سره ایوسله چې پیوست کړی شي یو ځای دې کړی شي ويفسدون في الارض او فساد کوي ورانۍ کوي في الارض په ځمکه کې اولئک هم الخاسرون دغه کسان دي تاوانیان دي نقصان موندونکي دي ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضه چونکه مخکې د قرآن مجید د حقانیت دلیل ذکر شو نو دلته د منکرینو د یوې شوبې جواب ذکر کوي یا مخکې اوله کې یا ایها الناس اعبدوا هغه دعوه ذکر شو هغه مقصد ذکر شو نو د دې شوبې په هغې باندې نقل غله چې دی کې خو شک دی کېدای شي کې دا انسان کلامي نو د هغې جواب ذکر شو دیو ته چې نه دا د رب کلام دی انسان نه دی که تاسو وایئ چې دا د انسان کلام دی تاسو هم انسانان یا رب یې راشي د دې په مثل یو وړوکې صورت را وړئ دیو چې کله هغه اشکال او اعتراض ختم شو نو بل اعتراض یې وکړو د دیو دغه اعتراض او د شبهې حاصل داری دی وې اگر چې مونږ د قرآن مجید مقابله نه شو کولی لیکن په دې کتاب کې داسې حقیر او معمولي څیزونو ذکر دی یعنی ماشه شو یا نور وړوکي څیزونه شو د داسې سپی شو وغیره وغیره داسې حقیر او معمولي څیزونو ذکر دې کتاب کې دې خبرې دلیل دی چې دا د الله تعالی کتاب نه دی نو دوی له جواب ورکوي چې د حقیر سپک او معمولي او ذلیل څیز د ذلت او حقارت د وضاحت او تشریح دپاره د هغې مناسب ماشه مچ او جولا غونته کې حقیر او سپک څیزونو مثال به بیانېږي دې دپاره چې دغه شي د کوم شي ذلت واضح کول چې مقصود وي ذلت او حقارت واضح شي او د مثال دپاره دا ضروري نه چې هغه د مثال ورکوونکي مطابق وي بلکې د مسلهو یعنې د کوم څیز دپاره چې مثال ذکر کولی شي مطابق د هغې په کدمه مسلهو مطابق په کار دی د حقیر مثال د حقیر سره او د شریف مثال د شریف سره دا ورکول په کار دی ځکه چې هر عقلمند پوهېږي چې حقیر مثال د شریف سره او د شریف مثال د حقیر سره سپک سره دا ورکول د بېوقوفانو کار دی انس رضی الله عنه فرمایي وایي چې د ماشي مثال الله تعالی د دنیا لپاره بیان کړی دی ماشه چې کله وږی نو ژوندی یو کله چې خوراک وکړي نو او پیړ شي نو دا بیا مري نو دغه شانتي دنیا والا چې کله په دنیا باندې ښه ماړه شي سم پکې ورننوځي نو الله تعالی بیا هغوی رانیسي بیا د دیو هغه مواخذه کېږي نو الله تعالی دې قرآن مجید کې کوم مثالونه چې ذکر کړي دی د مشرکانو د حال مطابق ذکر کړي نو قرآن مجید کې هغه مثالونه ذکر کړي لکه حرمت علیکم المیتۃ والدم والحم الخنزیر ګورو د خنزیر ذکر شوی دی یا دغسې ان الذین تدعون من دون الله لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا ذکر شوی دی یا دغسې د عنکبوت جولا ذکر شوی مثل الذین اتخذوا من دون الله اولیاء کمثل العنکبوت نو ګوره دا چې د چا مطابق مثال ورکولی کېږي چا سره مثال د چا دپاره ورکولی کېږي یعنی د کوم څه سره د هغې په مطابقت سره مثال ورکولی کېږي ګوره مشرک دی د ده مثال ورکولی شوی دی دغه جولا سره کمثل العنکبوت ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت دا ده جولا کور د ټولو نه دا هغه کمزوری کوري دغسې د مشرک چې څه جوړ کړي چا ته اوازونه کوي د ټولو نه کمزوری معبود د دې چې بوتان غیر الله یې معبود جوړ کړل الله یې پرېښی دی دغسې دغه جولا چې دی مضبوط کور ګوره په کوم کې چې دا جاله جوړی دومره مضبوط کور د ده لپاره کافي نه و چې هغه معمولي غونته کې چې وایي پوکي سره لوځي هغه جاله جوړه کړه دغسې د الله وحدانیت توحید د ده لپاره کافي نه و چې هغې د لاندې د جاله جوړه کړه چې د شرک شروع کړو دغسې دویم دای دا جولا چې کله دا کور جوړوي نو دا هغه ګندې چې د دننه نه راوځي نو هغې نه د جاله جوړیږي دغسې د مشرک سره دلیل د بهر نه نه وي بلکې د په شرک باندې کبورت کلمتن تخرج من افواهیم د دننه ګندې چې هغه راوځي هغې ځان له دلیل جوړ کړی په خپل دغه باندې نو دغسې الله تعالی
دې مثال ذکر کوي د ما د دغه عنکبوت سره. نو خبري حاصل لال چې ګورو د چې کوم ذلیله مشرک ذلیله دی ذلیله کار کوي، نو ده سره مثال هم د دپاره هغه ذلیله په کار او د ذلیله څیز مثال راوړل په کار دی. کوم چې موحد دی دی شریف دی، دله د شریفو خلکو مثال راوړل، د شریف لوی عزتمند د عزت والا مثال راوړل په کار دی. برحال نو مؤمنان چې کله دا مثالونه واورېده یذل به کثیره و یهدی به کثیره، مؤمنانو چې وکړه دا مثالونه په یقولون ما اذا اراد الله بهذا مثلا، الله دغه مشرکانو حال بری، یعنی مؤمنانو چې وکړه دا مثالونه واورید نو ویل به دا حق هم دی او په ځای باندې دی، دا الله تعالی کلام دی، لہذا دا د حکمت او مصلحت نه خالی دی. لیکن کله چې به کافرانو منافقانو واورید نو ویل به ویل الله تعالی د دې مثالونو سره څه تعلق کېدای شي، چې دې څه قسمه مثالونه بیانوي. او بعضې بدبخت خو به دا هم ویله وای الله تعالی له شرم نه ورځي چې داسې مثالونه بیانوي، نعوذ بالله. یعنی په یوې یعنی په یو شان خبرې سره مؤمنانو ته خو خوند او هدایت میلاویږي، او په دغه یوې یو شان خبرې پاسقان د پاسقانو په ګمراهۍ او نفرت کې اضافه کیږي. دې آیت کې ان الله لا یستحیی، دا لا یستحی په معنی د لا یترک سره دی، مفسرین یعنی الله تعالی د خلکو د اعتراضونو د وجې نه په خپل مقدس کتاب کې د وړوکي یا لوی مثال بیانول هغه نه پرېږدي. نو ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فما فوقها چې په وړوکوالي کې د دې نه زیاتې د دې ماشې نه، یعنی چې د دې نه لوی وړوکی، او یا په لویوالي کې د دې نه زیاتې لوی دي. فیقول نما اذا اراد الله یذل به کثیر و یهدی، مؤمنانو په ایمان هغه نورم مضبوطیږي، ایمان راوړي او دغه نور ورسره نورم گمراه کیږي. دین مخ کی هغه د منافقانو مزید صفات ذکر کړي، الذین ینقضون عهد الله، د دغه فاسقان و ما یذل به الفاسقین، د دې صفات ذکر کړي، الذین ینقضون عهد الله من بعد مس، اول صفت ذکر کړي، یعنی دا د فاسقانو خاص علامت ده. اغه دا چې دوی د نور لوزن نه لو اغه ازلی لو زاهد ماتي کوم چې د الله تعالی د ټول انسانانو نغستري، یعنی دوی لوز ماتون کی دي. د لوز نه څه مراد ده؟ نو مفسرین وای یو د دین مراد اغه حد ده چې په عالم ازل کې د ټول انسانانو نه اغستل شوی، الله ټول ارواح ته الله ټولو ارواح ته د حدیث کې راځي د میګانو په شکل باندې جسمونه ورکړي، دونه هدا غسته ولستو بربکم قالو بلا، ولا زستا سرب نه ما دی ټولو ویل ولنا. نو هغه لوستې مراد ده، بعضې خلک اعتراض کوي و یاره مونږ ته خو هغه نه دی یاد. نو جواب دا دی چې حافظو کې پرخ دی، مونږ ته غدام پته نشته دی چې دا مونږ خبرې کوو، در کتاب لفظ را ته چاره خوله، در اوبو لفظ چاره خوله، در ډوډۍ لفظ چاره خوله، در خوراک لفظ، مونږ ته ودان پته نشته، حافظي هم کار نه کوي، پته نه لګي در کوم ځای نه شروع شوي، څنګه مې زده کړلې دي، کله مې زده کړلې، هېڅ پته نشته دی. بس مونږ نه غلو زیر دی، حافظي خرابې دی. اوس علي رضی الله عنه فرمایي وایي ما ته غلو زیاد دی، هغه حد تر یاد دی. دغرنګه صحابو کتابینو کې ګڼ هغه حضرات ملوي چې حافظي مضبوطې دي، هغه وایي مونږ ته غلو زیاد دی. یا خو دې دغه الست بربکم والا لوز مراد دی، یا دویم د دینه مراد هغه لوز دی کوم چې په کلمه طیبه کې مونږ کله لا اله الا الله محمد رسول الله، یعنی مونږ د الله تعالی د ذات نه علاوه بل څوک معبود نه جوړو، او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی محمد د الله رسول دی، یعنی دغه په نقش خودم باندې بزو. نو دا پاسقان دغه لوز نه پوره کوي. دویم د دیو هغه بل علامت خی چې ويقطعون ما امر الله به ان يوصل وي، دویم علامت دا چې کوم تعلق د باقي ساتلو پر کول حکم الله تعالی کړی دی، نو دوی هغه ماتوي. دی کې هغه تعلق هم شامل دی چې هغه د الله د بنده په منځ کې دی، یعنی دا معبودیت او د خالقیت او د رازقیت، او یعنی الله تعالی زمونږ الہ او معبود دی، مونږ دغه بندگان یو، مونږ به عبارت همدغه کوو، چغه به مهغه ته کوو، نظر و نیاز به همدغه په نوم باندې کوو، مدد به همدغه نه طلب کوو، غیبانه آواز به هم صرف هغه ته کوو.
دا د الله زبان دغه پاسقان دی هغه مات کله ګوره غیر الله ته آوازونه کوي، د غیر الله عبادت ته شروع کوي، غیر الله ته سجدې لګوي، د غیر الله په نوم باندې منښته کوي، غیر الله ته غیبانه آواز کوي، اے پلان کې رامد شه د الله نه علاوه نورو ته آوازونه کوي. یا د نبی علیه السلام او امتیانو په منځ کې پکار دی، یعنی نبی علیه السلام زموږ پیغمبر دی، هغه په سنتو باندې به عمل کوو، د پیغمبر طریقې پرېښودې او د غیرو په طریقو روان شو. او هغه تعلق هم پکې شامل دی کوم چې د انسان د خپل مور او پلار رشتہ دارانو مسلمانانو یا عامو انسانانو سره ساتل پکار دی. د مور پلار ادب احترام او د بې احترامي او بې قدرۍ کې خدمت یې نه کوي. رشتہ دارانو سره صله رحمي هغه نه کوي، د رشتہ دارانو سره دښمنۍ پالي. مسلمانانو د نورو انسانانو سره چې کوم ساتل پکار دی، یعنی د مسلمانانو سره مسلمان در مسلمان رور دی، باید چې د پکار دی چې د رونو غونته کې د هغوی سره رویه ولري. کم د عامو انسانانو سره انسانیت هغه هم نه ساتي پکې، نو در دی درېم علامت شو چې هغه تعلق دی نه ساتي. درېم علامت یې دا دی ویفسدون فی الارض، یعنی دیو په ځمکه کې فساد خورئ، د الله نافرمانی، د دین نه بغاوت، پتنه خورول، د چا حقونه وهل، هغې ته نه ورکول، ظلم کول، شرک او بدعات کول، دا ټول په دې صورتونو کې داخل دی. په ځمکه کې فساد کول دی، او د ټولو نه لوی شرک، د ټولو نه لوی فساد دا په ځمکه کې شرک کول دی، بدعات کول دی. نو الله تعالی فرمایي چې اولئک هم الخاسرون، په دې ځان ښه پوه کول پکار دي چې د دې هر څه نتیجه هغه تباهي او بربادي ده. الله بېشکه الله تعالی لا یستحیی، نه پرېږدي ایدریبا چې بیان کړي مثلاً ما بوتن مثال د ماشي، فما فوقها چې زیات دې نه، فاما الذین پس فاما الذین آمنوا په سر چې مؤمنان دي، فیعلمون پس پوهیږي اوی انه الحق چې دا حق دی من ربهم د طرفه د رب د دیونه، و اما الذین هر چې اما الذین کفروا چې کافران دي، فیقولون پس وی ما پس وی اوی ماذا اراد الله، څه اراده کړې ده الله تعالی بهذا مثلا په دې مثال، یضل به کثیرا گمراه کوي په دې سره ډېر، ویهدی به کثیرا او خونه کوي په دې سره ډېر، تم وما یضل به او نه گمراه کوي په دې سره الا الفاسقین، مگر نا فرمانه الذین کسان ینقضون عهد الله چماتې لوز د الله، ینقضون عهد چماتې لوز د الله تعالی من بعد میثاق، رستره په خولونه رستره مضبوطولونه، ویقطعون او پرې کوي ما امر الله او چې حکم کړی دی الله تعالی به په هغې سره یوسله چې پرې وسدې کړی شي چې پوره دې کړی شي، ویفسدون فی الارض او فساد کوي په ځمکه کې، اولئک هم الخاسرون دغه کسان دي تاوانیان دي، نقصان موندونکي دي.